نن د جلال آباد ښار څخه تر لغمان پورې ورزو. د دغې سیمې ښکلا به تر تاسې رسوو. د بېلابېلو ځوانانو سره به غږېږو. درې هیلۍ دي او درې هیلیو په نس کې یو یو بچی دی. د ټولو هیلیو شمیر څو شو؟ شپږ. هلته هیلۍ هګۍ اچوي او بچی نه اچوي، هماغه درې پاتې شو. درې نیم سوه یې بېرته خرڅوئ. زاهد صاحب، مالټې یو څه ارزانه شوي دي، ښه ځکه چې موږ بټیکوټ ته تللي وو، 450 روپۍ مندو. هلته جلاړ چې در سره څوک خبرې ورته، یعنی یو پاکټ چالی چې بیا داسې لاړ شي که نه، ډېر وړو دوکانداري دپاره بیا یعنی ګزاره کوي. شین کړی دی. دې طریقه راته وښایه، دا څنګه کېږي؟ دا داسې کېږي چې اول خشتېږي، چې خشت وو بعد هغې هغه کېږي. سلامونه ستړي مو شیدرنو لیدونکو، وخت مو په خیر. مهراب ګل مخلص یم د خپل ګران همکار زلمی زایل په ملتیا. نن د جلال آباد ښار څخه تر لغمانه پورې ورزو. د دغې سیمې ښکلا به تر تاسې رسوو. د بېلابېلو ځوانانو سره به غږېږو، مرکې به کوو، ټوکې ټکالې به کوو. د دې سیمې ښکلا به ثبتو تر تاسې رسوو. راسره اوسېږئ، ملتیا مو وکړئ. بیا هم ستړي مو شیدرنو لیدونکو، د چکر خپرونه لا هم دوام لري. همدغه دو سړکه کې یو او مخ په لغمان روان یو، خو بیا هم دلته ودرېدلو. دلته د وطن حاصلات دي، د بټیکوټ مالټې دي، هغه مالټې چې په دې وروستیو کې ډېر ښه نوم پیدا کړی دی. او مالټې خو تاسې ګورئ، ماشاءالله څومره ښایسته ښکلي، دا ځای پې ښکلی ښکاري. د دغه مالټو څښتن یا د دغه مالټو پلورونکي سره غږېږو. سلام، ستړی مو شي، په خیر راغلی. وعلیکم السلام. ورور بخیر، جوړې بخیر. شکر دی، الحمدلله. ته څنګه یې؟ خیر خیر دی، تاسو خیر؟ جوړې بخیر، الحمدلله. ژوند څنګه روان دی؟ شکر الحمدلله. کاروبار بس خدای نه راضي و، شکر دی. بس ژوند روان دی، څه خبره ده؟ دغه ته چې مالټې د کوم ځای نه راوړي دي؟ دا د بټیکوټ نه. بټیکوټ نه؟ دا یو من په څو دي؟ دا یو من په 310 مې اغستې او 350 بیرته خرڅوئ. زاهد صاحب، مالټې یو څه ارزانه شوي دي، ښه ځکه چې موږ بټیکوټ ته تللي وو، 450 روپۍ مندو. هلته جلاړ چې در سره څوک خبرې ورته کوي، یعنی یو پاکټ چالی چې بیا داسې لاړ شي که نه، ډېر وړو دوکانداري دپاره بیا یعنی ګزاره کوي. دا مالټې یو پاکټ آلی هلته 400 روپۍ دی، یو پاکټ. یو پاکټ په 400 افغانۍ دی؟ ښه ښه. یعنی دلته 350؟ دلته 350. بس 450 وایو، تر 350 پورې موږ دا سودا ورکو، یعنی 100 روپۍ ګټو. بالکل سمه ده. یو ذهني پوښتنه نه ونه کوم؟ ذهني؟ یو ذهني پوښتنه ورنه وکړم، صحیح دی؟ دا کاره ذهني نه، ذهني پوښتنه نه کومه. احمد پلار دوه زامن لري، ښه، او د یو زوی محمود دی. د بل زوی نوم بیا څه وي؟ محمود. محمود احمد پلار شو، محمود زوی. احمد پلار دوه زامن لري، یو زوی محمود نومیږي، د بل زوی نوم بیا څه وي؟ شاه محمود بای. درنو لیدونکو، زه ورته پخپله ویم چې د احمد پلار دوه زامن لري، یو احمد پخپله شو، ابل محمود دی. نو ځواب دې غلط دی وروره. ډېره مننه، داسې شوخي مو درسره وکړله، ذهني پوښتنه وه. وروستیو کې ستا پیغام درنو هیوادوالو ته؟
درنو دوال ته دا پیغام دی چې ډېرې خوږې مالټې راغلي دي او راشي مالټې لګي وخورئ بس دا پیغام دی نو خپله وطن مالټې دي انشاءالله انشاءالله اوسي ډېره مننه خیر اوسې سلامونه ستړي مو شهید رنو لیدونکو له دوسره کې را تیر شلو ځنګل باغ ته را ورسېدلو هغه سیمه چې دا هغه درونټه ده او دلته ممپلیم خرڅېږي او د کامې تازه ګوړه هم راغلې ده او ورسره شړشم چې زمونږ د ویښتانو په ښکلا کې راسره مرسته کوي د دې دوکان یا د هټۍ مالک سره غږېږو سلام ستړي مو شي په خیر راغلې نوم مبارک دی واحدالله واحدالله څومره وخت کېږي دا کار کوئ دغه یو نیمه میاشت کېږي له دې وړاندې مو څه کار کوو دې وړاندې مطالم کوو مطالم وایي مطالم وایي که نه محصل وایي محصل محصل کوم پوځې مو لوسته مکتب مې مکتب کې مو یعنی مطالم وایي تاسو صحیح ویله بالکل مطالم خو ډېر د ذهنه تیز وي که نه که یوه پوښتنه ذهني پوښتنه نه وکړم ځواب یې راکړې راته سر مې بیا خلاص شي ولې زاهل صاحب پوښتنه داسې ده که نه چې درې هیلۍ دي او درې هیلو په نس کې یو یو بچی دی د ټولو هیلو شمیر څو شو شپږ هلته هیلۍ هګۍ اچوي او بچی نه اچوي هماغه درې پاتې شو یعنی بیا هم غلط دی او درنو لیدونکو دوهم مینهوال دی دوهم زموږ مرکچی دی چې سم ځواب نه راکوي اگر که زه ډېر آسان او ایزي پوښتنې کوم خو بیا هم سم ځواب نه راکوي خا شوخی مو در سره وکړله په دې هیله چې خفه شوی نه اوسې درته ویل چې دا د کامې ګوړه ده او دا ماته ښکاري دي کې بادام او چهارمغز دا شیان هم ګډ دي که نه مغزداره ده د دې کیلو په څو ده هغه یو سل اتیا روپۍ یو سل اتیا افغانۍ یو کیلو او تاته په څو راځي یو نیم سل شاوخوا غورځي شوخي ډېر زیات دي ګوره تر بچیا بس څه کوې نو ډېرې نه دي نه ډېرې خو نه ما نه څو روپۍ ګټي یو کیلو زه دفتر ته نه ځم نه خو یو هم نه ګټم یو نیم سل کې راکړي همداسې درکوم وا زاهل صاحب زمونږ د هیوادوالو زمونږ د دې سیمې د هر ځوان میلمه پالنه چې وګوري یعنی زړه به دې ډېر خوشحاله شي دا زه نه پیژنم نه مې کله لیدلی دی خو فقط دلته راغلم دوه خبرې مې ورسره وکړې ما ته وایي چې تا ته ګوړه فري ده نو ممپلي وړي که هر څه وړي تا ته فري دي ستاسې له میلمه پالنې ډېره مننه کور مو ودان خوشحاله اوسئ چې موږ ته مو وخت راکړه له تا منندوی یو سلامونه ستړي مو شهید رنو لیدونکو د جنتی وطن یوې بلې څنډې ته راغلي یو تاسې به شاته منظره ګورئ ډېره ښکلې او په زړه پورې سیمه ده دا د لغمان د قرغیو ولسوالۍ یو یو کلی دی چېرته چې د ماهیانو یو فارم جوړ شوی او دغه ځوانې پالنه کوي د دغه ځوان سره د ماهیانو په پالنه او روزنه باندې خبرې اترې لرو رنو لیدونکو ملتیا مو وکړئ سلام ستړی مو شي په خیر راغلي سلام علیکم ډېر زیاته مننه نوم مبارک دی لالودین څومره وخت کېږي دلته تاسې دا فارم جوړ کړی پنځه کاله کېږي سر پنځه کاله په دغه یو فارم کې څومره مایان دي زر مایان یو فارم کې اچو ښه دغه زر مایان چې کله تاسې یو فارم ته خوشې کوئ دا مایان خپله بیا نور بچیا چې که نه هماغه زر خپله راغټېږي او هماغې حاصل وي دې کې خپل مختلف نسلونه دي یو ګراس او ګراس خوشی کوي سلور دی هغه بچی دلته نه کوي او یو قسم دی چاینا هغه بیا خپل بچیم کوي پکې
او دغه کم فارم چې من ګورو ډیر ستر فارم دی، لوی فارم دی، څو جریبه بوي؟ دا د څو متر کړه نه، دا تقریبا ډیر جریبه کې بوي. ډیر جریبه کې دغه فارم دی. دغه ډیر جریبه یوازې ته سمبالې کنه، نور ملګری سره شته؟ دوران ستا کاریګر ستا دا په څو کسان دلته مصروف هستی؟ دی کې تقریبا دا خو درې کور دی، بیا پار کور کې مثال خلق دیر دی کار کوي، خو هم دا درې کورو کې تقریبا څلور پنځه مزدوران دی خدمت کوي. دلته د مایانو سره به ډیر ستا ساتم تیری، کله چې مایان حاصل ورکړي هغه وخت کې چې غټیږي هغه وخت کې به دلته ډیر نندارچیان هم راځي، او همدارنګه د لرې لرې سیمو نه خلک راځي او د دې ننداره به کوي. داسې یو جالبه خاطرات ووایه چې کله تور سره مخ شوی اوسې. راځي دا کابل نه اکثره ملګري راځي دلته، دلته نه هم راځي. دا خو خپله یو پار غوندې سیستم ده، او دغه مایان اوس خو زمی دا نه راوځي بیرون خړو کې کته پټې یخ، خو چې موسم ښه وي دا راوځي دلته چې غذا ورته واچي هغه خوري، دا خپله یو بهترین سایل لري. ښه نه مر تېر یو جالبه خاطره راته ووایه نو داسې چې خپله دې ورته خندلي وروستیو کې. داسې جالبه خاطره خو خاص نه لري، خو دوستان ملګري سره چې خلک تاته راځي همدا جالبه خاطره ده ستا ستا ورسره ساعت تېري ډېر تېري ورسره که نه. ټول لیدونکي دې ګوري د ژوند یو اهد، ټول لیدونکي دې ګوري وروستی پیغام دې راته ووایه. ولا وروستی پیغام خو همدغه ده چې دا زموږ خپل وطن ده چې آباد وي، دا ټول خلک خوشحاله وي ورکې، او د نورو ملکونو دا مهاجر ټول راشي خپل وطن کې خوشحاله وي. دغه خدای پاک دا ارمان پوره کړي چې د ګران افغانستان ټول هغه وګړي چې په نورو ملکونو کې ژوند کوي هغه خپل ګران هیواد افغانستان ته راشي، او دلته ټول په شریک سره ژوند را پیل کړو. په همدې هیله ډیره زیاته مننه. بیا هم ستړي مشه درنو لیدونکو، چکر خپرونه ده او لغمان ته راورسېدلو. لغمان کې تاسو ته بهتره معلومه ده چې له دې وړاندې ګلپیان او کرم ډیر ګرم بازارو، دومره زیات په لویه کچه ګلپیان شوي وو، کرم شوي وو، او نور سبزیجات. له هغه راوروسته تاسو ګورئ تازه تازه بادرنګ کرل کېږي. زایل صاحب هغه خبره مې اوس هم ذهن کې ګرځي، ورځې زنګ را ووهو تا راته ویل چې مخلصه خبر شولې. ما ویل نه، لغمان یې ونیو. ما ورته ویل چا ونیو؟ ما ویل موږ اوس اوس ایله د آرام سا اخیستې ده او په وطن کې امن دی. ذهن مې یو رقم ته ټکان وکړ، او چې بیرته راته ویل چې بادرنګ ونیولی. ما ویل صحیح دی، مړه بادرنګ دې ونیسي خو چې اوس بل کوم مصیبت نه وي. ښه درنو لیدونکو، د دغه ځای یو بزګر سره غږیږو، یو زمیندار سره غږیږو. سلام، ستړی مشې؟ په خیر راغلی. سلام وروره، ښه جوړې، تکړه طبیعت، ښه ده، ښه خوی. ډېره زیاته مننه. دا لاس کې د څه شی دی؟ د بادرنګو تخم. بادرنګو تخم دی که نیال؟ بادرنګو تخم. بزغلی وی ګوره، بزغلی وی، بزغلی دی که نه؟ غلط مې کړلی ګوره. بیا ونه وایه چې ولا یوازې ته لغمان یې، موږ هم د لغمان یو. ګوره ته لږ ماته راکړه دغه بزغلی. اول خو دا راته ویه چې دغه بزغلی تاسې په بل ډول باندې هغه کړی دی، راشین کړی دی. لومړیو کې موږ داسې کوو چې کله د دې هغه تخم اخلو، موږ هماغه ډایرکټ په ځمکه نیالو. تاسو زړی نیالو او موږ شین کړی دی که نه؟ شین کړی دی. دې طریقه راته وښایه، دا څنګه کیږي؟ دا داسې کیږي چې اول خشتیږي، چې خشتو بعد هغې هغه کیږي، دا هغه ته ایښودل کیږي. دا ټوټه کې ایښودل کیږي او هغه کولی کی دا پلاستیک کې پوه شوې؟ ښه ښه ښه. تا ویل چې لومړیو کې دا اول خشتیږي، د هغه نه وروسته په ټوټه کې ایښودل کیږي، د هغه نه وروسته بیا ګرم ځای کې ایښودل کیږي چې دا نیشه کې ووهي. بیا چې نیشه کې ووهلې بیا هغه ته اچو.
دیگی کی اچو دیگی لاند اول شګه اچو بیا په سر دا تخم شیندو بیا په سر شګه وتا اچو خ بیا شګه وتا اچو څو ورځې بعد دومره هغه کیږي دا راشن کیږي تقریبا شپږ ورځې کیږي چې را رسیدلې ده دا شپږ ورځې کی دومره راشن کیږي یعنی ک اوس تور ته تابعونی سي اته ورځې لس ورځې بعد خ خسته ورته بوټي برابرې هغه بزغلې او دغه بزغلې چې اوس دومره ده څومره وخت بعد به دا حاصل ته برابر شي بادرنگونی سی تقریبا یو میاشت که خونه دو میاشت که زن رسیم دو میاشت که اوس جدیده کنه دلو رازی بود خد اغل کوله اولی که خواه شلو کلو سیگی شلو کلو سیگی بس چندالوس او بیو خونه بادرنگ ورکی بادرنگ ورکی دلتا دا سیما طول پلاستیکونو هم دارنگا پا داگو کر کلی باندې ډیر آباد ښکاری کنه یوازې دلته تاسو بادرنګ کرلی کنه رومیان ورسره دغه ټینډي دی نو څه دغه رومیانم دی بادرنګم دی ټینډیم دی ها بانجانم دی مرچکم دی ها ټول ها کدوانم دی ها کدوانم دی او ها ورسته کی ستا پیغام ټول هوادوالو ته ټول درته پته مې چې دا به موږ ته خپل پیغام وي پیغام داره چار سړی د خپل یو لاس مزدوري وکي پوه شوې او یو مړی نفقه ځان ته پیدا کړي بالکل دغه پیغام دی بالکل ډیره زیاته مننه درنو لیدونکو زموږ دغه ورور خسته پیغام ورکړ ځکه چې ډیره هیوادوال دا وایي چې په افغانستان کې کار نشته ولی نشته دی راشي دغه سي تاسو هم خواري وکاږي او زحمت وباسي تر څو هم هیواد ته ساسي خیر رسیدلی او هم خپل ځان ته ډیره مننه سلامونه درنو ملګرو لغمان ته راغلی وو چکر خپرونه ده دلته ځوانان لګیو کرکټ یې کو تاسو ښه پوهیږئ د کرکټ ځینو ځانګړی مینهوال هم یم او خپل هم یو وخت ما کرکټ کوو خو اوس نه نو سر هغه مخامخ ځوان چې دی هغه ماته چیلنج راکړی چې بال در باندې مس کومه والله عالم چې مس به کړی شي او کنه خو راځه راځه قربان راځه درنو لیدونکو زما کور ډرایف مولیدو کور ډرایف نو ده بل څه خو زه نوم یې رانه هېر دی چې هر څه ما خو د نوم پوښتنه نه ده کړې اوس یې راته ووایه نوم دې څه دی نوم ده تمیم ښه تمیم خانه ستړی مو شي په خیر راغلې خوشحاله اوسې دا راته ووایه چې بیټسمین یې که بالر زه بیټسمین یم بیټسمین یې وختي خو هلته ولاړو یو بال دې په بیټ نه شو راوستی ما د چا موقع نه راکو چې بیټ والمه نو هغه بیټ خو ما تا د لاس نه کش کو دا وګوره تا رانه کش کړه نه وګوره دا راته چې کله اور ته راغلی اور دې کړی کوم اور راغلی ما سوچا کې دې خوړلی ولا یو میچو جالب میچو بس اتل لس پات اور راغلم یو بال پینځه پات او چکه کرا باندې ای سور باندې دا جړلی اما غینه بعد ما بیا اور نه دا کړی نه دې کړی ها درنو لیدونکو تمیم خان وای چې ز سیما کرکټر یم او بیا توپهون کې یم تمیم نوم د توپهون کې سره جوړیږي د بنگلاديش تمیم اقبال وګوري د ننګرهار د بیلو ډلې لوبغاړي تمیم سخرودی وګورم د سی ورزی او دای بل درنو لیدونکو دا چې لوزوانانو سره وګه ګیدرو دغه ځوان ورسته پیغام هم ورو ټول لیدونکو ستا ورستی پیغام ته پدام دي زما ورسته پیغام دا ټول اوسنی ځوانانو ته چې ورزشو کې ورزش سره بیا تعلیم وکړي او ورزش خو د صحت ځامن دی بس فایده ګټه لري باید ویکو ډیره زیاته مننه خیر اوسه انشاءالله درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې زمنګ دغه د چکر خبرونه تاسو ته روسي او شیبو سره لاو پوره باور لرم چې خوند به متر ناغسته وی ولی نه د لغمان خایستونه د ننګرهار نه تر لغمانه پور راغلو دلته بلا بیلو صحنو ته تاسو پام راوالو ان شاء الله چې د خبرونو بساسي د پام لرنی ولګرځي دلی وی تربیه خې چاره ما مهرب ګل مخلص او زلمی زید ته اجازه ورکړي د الله پامان